سلامونه پخیرونه پخیر علی پخیر رمضان ته لیدونکو د خیر سره زموږ د رمضان ټرانسمیشن چې کوم دی یا روزي چې زموږ کوم مبارکه میاشت ده هغه په اخري عشره کې چې کوم ده درېیم عشره کې چې کوم دی موږ داخل شوي یو او دا هغه عشره چې موږ کولی شو چې خپل ځانونو دپاره د مغفرت ډېرې ډېرې دعاګانې وکړو خوشبخته دي خلک چې هغې سره مقرره چې هغې اعتکاف ته کیني عبادتونه وکړي ښه ډېر زیات او ځان ته هم دعا وکړي او نورو دوستانو ته هم دعا وکړي او اعتکاف یو ډېر ښایسته ایکسپیرینس دی چا چې ایکسپیرینس کړي نو هغې ته معلومات کېږي چې واقعي اعتکاف چې دی هغې به هغلته کې ټایم تېرول اعتکاف ته کېناستل چې دی هغه د انسان په ژوند کې څومره ښایسته اضافه کوي تاسو ته موقع میلاویږي چې د خپل رب سره څومره ښه ټایم تېر کړئ تاسو د خپل لمونځ یو رکعت ډېر په توجه سره او همغسې لکه څنګه چې تاسو خپل رب څنګه چې موږ ویل کېږي چې کله موږ مانځه ته ودرېږو نو پکار ده چې زموږ په ذهن کې دا وي چې موږ خپل رب ته چې دی نو هغه دا وخت ولاړ یو او هغه موږ ته ګوري او هغه موږ اوري نو په اعتکاف کې ظاهره خبر ده چې دغه فیلینګز نور هم ډېر زیات وي د احساس ډېر زیات وي او داسې انسان ته لګېږي چې زما رب ما ته مخامخ دی او زه لګیا یم هغه سره هم کلام یم او زه هغه ته خبرې کوم زه خپل ته درد چې دی بیانوم زه هغې ته خپل شکر پورې خبر دا چې اکثره موږ چې مونځ وکړو نو موږ دعا کوو چې الله ماله دا راکړي الله ماله داسې وکړي یا ماله دا دعا ده څومره ځله داسې وي چې موږ تاسو د دې چې یا رب ستا ډېر شکر دی په دې حال باندې چې زه روغ رمټ یم ژوندی یم زما صحت روغ دی صحیح ده نو دغه شکر نو د شکر هم ډېر زیات تاسو ته چې دی نو چې دی موقع میلاویږي چې تاسو د خپل رب نه شکر ادا کوئ او هسې هم دای ته د موقع ضرورت نه شکر پکار دی چې انسان چې که تاسو په صحت باندې روغ یې نو پکار چې د خپل رب ډېر نه ډېر شکر ادا کوئ همدغسې لیدونکو زه نن داسې یم چې زما د 3 ورځې کېږي زما تنده چې دا ډېره زیاته وي نو یو 2 ورځې خو چونکې داسې و چې ما به چونکې زه په روژه کې هم په ډایټ باندې یم نو ما به چې کوم کورنۍ هګۍ دي نو هغه ما کوشش کوو چې سحري کې زه یو هګۍ چې کوم دغه والا مڅې زما صحت ورسره ښه وي یعنې ما انرژي وي چې زه تر مازدیګره پورې د ټرانسمیشن پورې انرجیټک پاتې شم نو هغې کې ما ته لګېده چې هغې وجې نه زه تګ یم ځکه چې موسم هم بدل شوی دی د ورځې تاسو ګوري ګرمي هم ده د شپې هم اوس هغسې ساړه نه وي چې تاسو بهر لاړ شئ ستاسو یخني وشي خو هغې نه باوجود نن ما بېګا چې کوم دی خپل سحرې کې چې کوم دی انډه یا هګۍ چې کومه دغه نه ده ایډ کړې یا نه مې ده خوړلې خو د هغې نه باوجود زه ډېره زیاته تږې یم سو ما ته دا احساس دی او د ما نور کولیګس چې د هغې هم دا خبره کوي چې بهی نجیبي ګرمي ډېره زیاته شوې ده سو ګرمي یو دم زیاته ده او د هغې سره ریلیټډ چې کومې خبرې دي هغه دا دی چې ځان به چې کوم دی ډیهایډریټډ به نه ساتي کوشش کوي چې اوبه چې دی هغه تاسو پورس کوي ځکه چې زموږ سره څونه پروګرام کې ډاکټرز راغلي هغې هم دا چې کوم دی سجیسټ کړی ده چې بهی تاسو کله روژه ماته کړئ نو یو دم ډېرې اوبه مسکئ خو تر سحري پورې چې څونه تاسو سره ټایم وي نو تاسو ټایم ټو ټایم چې کوم دی اوبه زیاتې څکئ نو هغه به ستاسو دپاره ښه وي بل اکثر خلک داسې کوي چې اوس لکه څنګه زه تږې یم نو زه به دا یم چې روژه ماتې څنګه وشي نو زه شربت هم ښه ډېر وڅکم او جوس هم ډېر ښه وڅکم اوبه ډېر وڅکم نو ما ته خوراک دپاره ټایم نه میلاویږي او که زه دغه ډېر جوسونه دغه ډېر اوبه هم چې کوم دی هغه ستاسو معده بالکل داسې وپړسوي نو کوشش کوئ چې تاسو یو ګیلاس یا 2 ګیلاس اوبه یا یو ګیلاس شربت یا یو ګیلاس اوبه تاسو دا وڅکئ هغې نه پس خپل خوراک وکړئ پاڅېږئ ماښام لمونځ وکړئ یو 2 رکعته نفل هم ورسره زیات وکړئ نو ستاسو په فایده باندې دا ولږ به ستاسو معدې ته ټایم هم زیات میلاو شي اینډ دین بیا د هغې نه پس چې کوم دی هر ګنټه کې یو ګیلاس 2 غنټې پس یو ګیلاس اوبه داسې وڅکئ سحرې پورې یا بخۍ کوشش کوئ څنګه چې ما تاسو ته وي چې اوس هغسې موسم نه دی چې موږ داسې پراټې او غوړ او ملیانې او هګۍ وخورو ځکه چې سبا باندې بیا سړي ته تنده لګي نو هغه اوایډ کړئ ماسته چې دی هغه چې کوم دی هغه ایډ کړئ لکه مخکې ورځو کې زما چې کوم شیف دی ذکي هغه وایي چې زه سحري کې چې کوم دی ځان دپاره لسي جوړه کړم یعنې شملې ځان له جوړې کړم او هغه زه وڅکم نو هغه هم ډېره زیاته ښه ده ځکه مستو سره خو یو دا دی چې هغه به تاسو ته به لوږه نه لګي بله خبره دا ده چې تنده برته نه لګي نو دا څیزونه بلکې هندوانه زما ډېره زیاته خوښه ده نو زما اکثر داسې چې زه سحري ټایم کې هندوانه وخورم که نه نو هغه هم ډېره زیاته خبره ده ځکه هندوانه یخه ده هغه باډي ته ستاسو چې کوم دی انرژي ورکوي یا لکه تاسو سوچ وکړئ چې هغه ټول اوبه ده او تاسو چې کوم دی ګلوکوز تاسو چې دی خوږواله په صحیح مقدار کې ستاسو چې کوم باډي د هغې ته میلاویږي نو هندوانه هم تاسو چې کوم دی ایډ کولی شي دا هغه څیزونه دي چې زه خپل پرسنل ایکسپیرینس نه تاسو سره شیر کوم ځکه چې موسم ډېر ګرم دی زموږ ډېرې خویندې چې کومې دي هغه صرف داسې نه لکه زموږ غونډه کې چې یو نو موږ ته په تیار هر څه میلاویږي
جوړیږي نو موږ ناوخته پاسو هغې ماشومانو دپاره سهار وختي پاسي سکول ته لیږي بیا هغې نه پس چې کوم دی د کور کارونه کوي بیا روژه ماتي دپاره تیاری کوي په دې ګرمۍ کې واقعي دا ډېر زیات ګران کار دی نو هغې دپاره دا دی چې په سحري کې یا په پشمني کې چې کوم دی هغې ماسته یا هندوانه یا دا څیزونه چې کوم دی هغه خپل په خوراک کې ایډ کړي چې سبا ورځ د هغې تنده چې ده هغه نه وي یا کمه وي او لیدونکو همدې سره چې دی نو زه د شمع پخلي طرف ته وګورو چې نن زموږ شمع کوکینګ آیل کې چې کوم دی څه تیاری زموږ چې کوم شیف دی جی السلام علیکم زکی وعلیکم السلام څنګه جناب زه ښه یم میډم تاسو ښه الله کرم الله کرم نن خو بیا ما ته ښکارېږي چې کچن کې څه ډېر سپیشل څه داسې ډش تیار دی چې ته مو ته خوشحاله او سره لوازمات هم ډېر دي نن ماشاءالله نن ډېر زبردست ډش مې ریسپي دا راوړې مې دا ډېر اکثر تاسو کور کې دا ریسپي ډېر مزدار ده او تاسو د دې خپل یو ټیسټ دی او بل شمع کچن کې دا زما خپل سپیشل زما خپل ریسپي ده اور د دې تاسو خامخا کور کې ټرای وکړئ بل زموږ کوم سلوګن دی بولې دل کی بولیاں دا هغې سره تاسو سلوګن دی او که د شمع بناسپتي شمع بناسپتي دا کوم سلوګن ده که نه بولې دل کی بولیاں که نه د هغې سلوګن دی ښه د دې کوم اچاري چکن ډېر زبردست یو ډش دی او دا زما سپیشل کې لاست ټایم زه دوبۍ ته تلم که نه دلته زما کوم ملګری راغلو بهر نه د هغې لپاره مې جوړه کړې هغه هم ډېر زیات تعریف وکړو ښه د دې کې موږ مثالي استعمالیږي فرسټ آف اول هغه نوډلز کوم دې لپاره موږ له پکار دی 1 کیلو ماسته پکار دی تقریبا 1 کیلو ټماټر پکار دی د دې ما مکسر دا مې ګلینډ کړی دی ښه دې لکه سډن تاسو دا جوړی اچاري چکن که نه دې لپاره ټماټر په ګلینډ پکار دی بھائی کټ کې بنا ښه 1 کیلو دا کم ټماټر دی دا مې ګلینډ کړی دی 1 کیلو دا پکار دی دې کې ما سډن ما ګلینډ کولو هغه ټایم درې د شین مرچ کې هاف ټي سپون ما سون هاف ټي سپون ما اوګه دا پکې ایډ کړی دی حسب ذائقه لغون ته مالګه ایډ کو آی کې دا ایسا دا کم مکسر میں جوړ کر دې کې لغون فلیور ایډ شي خوند پکې لاشي ښه جی دې لا 1 کیلو موږ چکن پکار دی بونز اډوکو والا بون والا او تاسو خپل خوخه دا بونز استعمالې غم استعمالول شي کې بون والا پکار دا غم تاسو استعمالول شي یعنی تاسو چې اډوکی والا هم خوخه کې دي شي بغیر اډوکی نه هم جی بالکل دا شان دی ښه 1 کیلو دا مې غسل له ښه هاف ټي سپون ما جعفر جوتری اور د دې ما مکسر پاؤډر دا موږ پکار دی حسب ذائقہ مالګه پکار دا هاف ټي سپون ثابت زیرا دا پکار دی 1 ټیبل سپون موږ چکن پاؤډر پکار دی سپیشلی 3 ټیبل سپون دا اچاري مساله دا پکار دی 2 ټیبل سپون موږ اچار هغه پکار دی اور هغې نه پس یو ډریسنګ لپاره یو عدد گاجر یو عدد بادرنګ اور لیموان اور منټ پودینه دا پکار دی او د دې سپیشلی کم دا شین مرچکې دی دا ما مس نه کټ کړی دا دسې چیرې مو واله نه صفا مې کړل د دې کم سپیشل کم مساله جوړیږي اچاري لپاره دا اچار او دا د دې اچار مساله دا پکې مکس وکړو دا کې دې کې به فیلینګ وکړو دا به کیدو به هغې نه پس ښه د دې کم طریقه کار دی ډېر زبردست دی اول به تاسو اوږه او سون چوپ به کې او شمع کوم آیل کې میډیم فلیم باندې لږ سره به کې هغې نه پس دا کم مکسر جوړ کړی ټماټرو او دا پکې به ایډ کې او 15 منټ به فرائی کې به څنګه فرائی شي هغې نه پس بیا دا ماستا دا پکې ایډ به کې تقریبا 25 منټس پکار دي ګریوي جوړول به څنګه ګریوي جوړ شي هغې نه پس دا ثابت زیرا چکن پاؤډر اچار مساله اور دا اچار اور جعفر جوتری هاف ټي سپون دا پکې ایډ به کې حسب ذائقه مالګه پکې واچوي به او ښه به فرائی کې هغې نه مخکې کم چکن دی مونږ به شمع کوکینګ آیل کې میډیم فلیم باندې به جعفر جوتری سره لږ فرائی کوو به هاف ډن کوو به څنګه هاف ډن شي هغه سایډ مونږ دا ګریوي سالن تیاره به وي دا غوښه دا کم چکن مو تیار کړی دی شمع کوکینګ آیل کې دا به دې کې واچو به ښه مکس کوو به تقریبا 25 منټس مونږ دې دم ورکوو هغې نه پس دا کم شین مرچکې مونږ ډک کړی د اچار مسالې سره دا دې کې به ایډ کړو دې باندې مزید 5 منټ مور به دم به ولګو هغې نه پس به دا ډش آؤټ وکړو بر سره گاجر او د دې ګارنش سره دا ډش آؤټ وکړو دا سمپل طریقه ده اسانه تھینک یو زکی ډېره زیاته مننه لیدونکو یو ښایسته غونډه کې نعت چې کوم دی هغه په خیر رمضان پروګرام کې چې کوم دی شاملو او هغې دپاره موږ سره ښایسته مېلمنه ناست ده سید مناهل ذاکر خوش آمدید ہاں جی مائک لے لیں آپ اور ہمیں پیارا سا نعت سنا دیں
اللہم صلی علی محمد. یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین، الہام جامع ہے تیرا، قرآن امامہ ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، تیری خاموشی بھی اذان، نیندیں بھی تیری رت جگے، تیری حیات پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آفاق تیرے سامعین، یا رحمت للعالمین، تیری خاموشی بھی اذان، نیندیں بھی تیری رت جگے، تیری حیات پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آفاق تیرے سامعین، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین. سبحان اللہ، جزاک اللہ. بہت خوبصورت آپ نے نعت سنایا ہمیں، بہت شکریہ. لیدن کو عمدے سرا عزو دیور کوٹ شانی بریک طرف تا واپس پرستانے کی گو تب بخیر رمضان سرو سے. جی لیدن کو ویلکم بیک ټو په خیر رمضان. ستړي مشي یو ځلې بیا اوس چې ما سره پروګرام په دې برخه کې کم شخصیت ملمه دی، هغه لیکوال هم دی، هغه ډرامه هم لیکلی ده، هغه کتاب هم لیکلی دی، هغه فلم هم لیکلی دی، هغه افسانې هم لیکلی دي. ډېر خوندور ګپ شپ به د هغې سره لګېږي. تاسو به د هغې د لیک حوالې سره د هغې د نوم سره پېژندګلو لرئ. د دې پروګرام برکت دی زه د ډېرو داسې شخصیتونو سره میلاو شوم چې ډېر وخت چې کوم دی شوی ما هغې سره لیدل کتل نه و کړي، او دا شخصیت یو د هغې نه دی. ما سره ناست ډېر محترم عرفان احمد عرفي
खुश आमदीद जी, वेलकम एंड बहुत शुक्रिया आप मेरे शो में आए। थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छा लग रहा है, बड़े अरसे बाद, बल्कि बहुत अरसे बाद, हाँ मुझे, हाँ बहुत सालों बाद हमारी मुलाकात हो रही है। तो कैसी चल रही है ज़िंदगी? और ये अफसोस की बात है, वैसे हम दोनों इस्लामाबाद में हैं और हमारी मुलाकात नहीं हुई है। हाँ ये वैसे बात मुझे भी शायद मेरी नलायकी है, मेरी भी नलायकी होगी, मैं भी बहुत नलायक हूँ एक्चुअली। डेली शो आपका होता है, साथ में चीज़ें भी, ड्रामाबाजी भी, हम ड्रामाबाज लोग भी हैं। तो मैं देखता रहता हूँ, तो वही तो इसलिए। तो ये बताएं, रमज़ान कैसे गुजर रहा है आपका? रमज़ान अच्छा गुजर रहा है, ठीक है, बस मौसम तो अच्छा ही है। तो मैं अभी देखने वालों को यही बता रही थी बशतों में कि मैंने कहा अफसाने भी लिखे हैं, तो ड्रामा भी है, तो फिल्म भी है, तो मैं कहाँ से शुरू करूँ? बल्कि एक ड्रामे में आपने भी मेरा काम किया हुआ, मेरे ड्रामे में याद है, धमक। ये हाँ बिल्कुल, शकील ने डायरेक्ट किया था, बिल्कुल हाँ धमक, और वो ट्रू स्टोरी के ऊपर, वो जैसे ज़रमीना का जो कैरेक्टर था, बिल्कुल बिल्कुल वो आई थिंक देयर वाज इन 2012 शायद ऐसे ही था, हाँ 12, हाँ ऐसे ही था। और उसमें सारे बहुत अच्छे उसने जो प्लेस बनाए थे वो सारे बहुत अच्छे थे। और मुझे धमक याद है, मुझे पिछले दिन किसी ने कहा कि मैंने उससे कोई क्लिप देखा, आप रिक्शा चला रही थी, मैंने कहा हाँ उसमें हाँ। अच्छा तो मुझे बताएं कि आपने करियर के आगाज़ में बता दें कि लिखना जब शुरू किया तो पहला क्या था, अफसाना था, ड्रामा, क्या? देखिए लिखने का बिल्कुल बड़ा टिपिकल सा जवाब है, बचपन से शौक़ था, वो इसलिए भी था कि वो घर का माहौल भी बहुत वो लिखने पढ़ने वाला मैटर भी करता है, वो असरअंदाज होता है जी। मेरे बल्कि ये इसमें एक किताब मैंने वो रिसर्च वर्क कंपाइल भी किया है, पीर फजल गुजराती सबसे नीचे पड़ी हुई है जी जी। ये मेरे नाना थे अब तो ये एक बहुत लेजेंडरी और क्लासिकल पंजाबी के उस्ताद शायर हैं, तो ये मेरे नाना थे। और ये एक और किताब पढ़ी, ये मेरे मामू थे, एक्चुअली मेरी अम्मी के सगे भाई, मतलब इमीडिएट ब्रदर नहीं थे, कज़न थे। ये अगली रुत का परचम, हाँ ये भी मैंने तरतीब दी। हाँ ये मेरे मामू थे और ये शायर थे उर्दू के, तो उनकी गज़ल, हाँ। तो वो इसके अलावा भी वो शायद जो हमारे पेरेंट्स की, इवन आपके भी पेरेंट्स की डेफिनेटली जो जनरेशन है, हाँ। तब लिखना पढ़ना, अदब, कल्चर, तहजीब, इन चीज़ों की काफ़ी इम्पोर्टेंस रही है बहुत। तो और तब और उन चीज़ों की आजकल के दौर में बहुत कमी है और वही रोल मॉडल्स होते थे। तो हम भी समझते थे कि चूँकि कोट करते थे ना पेरेंट्स, जब किसी से मिल रहे होते थे कहीं, इवन मेरे जब बड़े बहन भाइयों के रिश्ते तय होने लगते थे तो वो फिर ये कोट करते थे कि मेरे जो वालिद हैं, मेरी वालदा बताया करती थी, वो शायर हैं और मेरे जो भाई हैं वो भी लिखते हैं। तो इससे मैं देखता था, मैं अभी छोटा होता था तो मैं ये देखता था कि वो बड़ा इम्पैक्ट बनता है। तो फिर दिमाग में ये आ गया कि चले हम भी यही बनना चाहिए। अच्छा फिर उसके बाद ना फिर पीटीवी ने भी बड़ा रोल प्ले किया ना, जब पीटीवी में ख़ास तौर पे जब ये ड्रामे आना शुरू हुए, हाँ। तो उसमें अदब के बहुत बड़े बड़े नाम थे। तो वो उनका जब आता था ना, तहरीर इशफाक अहमद, तहरीर बानो कुदसिया, तहरीर हसीना में, तो वो फिर बड़े दिल में होता था कि तहरीर इरफान अहमद उर्फी भी आना चाहिए। तो पहला अटेम्प्ट क्या था? नहीं, पहले तो मैंने ना ये कहानियाँ ही लिखी थी, शायरी की थी कॉलेज में। अच्छा मुझे फिर कॉलेज में बहुत अच्छे, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में ख़ास तौर पे, कॉलेज में सबसे ज़्यादा मैं कहूँगा कि वो असातिज़ा बहुत अच्छे मिले, बड़ा अच्छा माहौल था। यसर सैयद कॉलेज रावलपिंडी में तो बहुत बड़े बड़े नाम थे, जैसे जलील अली बहुत बड़े शायर हैं, वो माशाल्लाह अभी भी वो बहुत अच्छी शायरी कर रहे हैं बड़े वो। फिर इरफान सिद्दीकी एक बड़ा नाम है, वो भी बहुत अच्छे शायर हैं, वो भी मेरे उस्ताद थे माशाल्लाह। तो वो ये है कि अगर आप इस तरफ आए हैं तो घर में भी और असातिज़ा भी और आपका उठना बैठना, जाहिर सी बात है ऐसे लोगों के साथ हो, माहौल में हो, तो वो आपको फिर इंस्पायर भी करता है और आप मोटिवेट भी होते हैं उस फील्ड में आगे जाने के लिए। तो ड्रामा जो है, जैसे आपने कहा कि मैं तहरीर बानो कुदसिया, तहरीर इशफाक अहमद साहब, तो तहरीर बाय यू वो कब आया? हाँ वो आया फिर पीटीवी के साथ मैंने एज ए स्क्रिप्ट राइटर काम किया, मैंने बहुत सारा तौसीक के साथ किया, बहुत से मैंने किए। और फिर जब प्राइवेट प्रोडक्शन शुरू हुई ना, तो फिर तो बहुत जगह गुंजाइश बन गई जी, बिल्कुल। तो फिर मैंने वो मेरे ख्याल 2000 से बाकायदा मैंने प्रोफेशनली मैंने एज ए ड्रामा राइटर। तो फिर वो मैंने एक पाकिस्तान की तारीख का मेरा ख्याल सबसे महंगा तरीन एक ड्रामा था, पीटीवी पे चला था, है तो प्राइवेट प्रोडक्शन थी, आन
اس میں عتیقہ اردو تھیں، عابد علی نے اس کو ڈائریکٹ کیا تھا، دبئی میں بنا تھا، تو بڑا ہیوی پروڈکشن تھی. وہ اس سے آغاز ہوا. پھر پرویز ملک تھے، بہت بڑا نام ہے، فلم کے ڈائریکٹر تھے، پھر وہ ٹیلی ویژن میں آئے. تو آپ کے جو افسانے ہیں ان کو بھی لے کے آپ نے ڈرامے میں اس کو ڈرامہ لکھا؟ کچھ کو میں نے کیا، کچھ کو میں نے کیا، کچھ کیا. کیونکہ لٹریچر کے لیے جو آپ کہانی کنسیو کرتے ہیں، لکھتے ہیں، اس کا بالکل جانرا ایک اور ہے، اور ٹیلی ویژن کے لیے یا فلم کے لیے جو آپ کرتے ہیں وہ ایک اور چیز ہوتی ہے. یہ بڑی آڈینس اورینٹیڈ ہوتی ہے نا. یہ تو ویورز کے پوائنٹ آف ویو سے آپ نے کرنا ہوتا ہے کام اسکرین کے لیے. لیکن لٹریچر جو ہوتا ہے وہ آپ اپنے لیے بھی کرتے ہیں، وہ ذرا آرٹ کا ایک اور فارم ہے، تو اس میں تھوڑی یونیورسیلٹی زیادہ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں نا، کہ آپ وہ ذرا گلوبل ہو کے بات کرتے ہیں، زمان و مکان سے ماورا ہو کے. جی جی ٹھیک ہے. افسانے بھی لکھے، فیملی سے بھی ہے سب. اب بھی آپ کو کیا لگتا ہے اردو زبان جو ہے، ٹھیک ہے، چونکہ ابھی میڈیا کا دور ہے، ڈراماز بھی چل رہے ہیں، اور سارا کتاب کے ساتھ تو جیسے ہماری جنریشن کی جو اس کے ساتھ کنیکٹیویٹی ہے وہ تقریباً ٹوٹی ہوئی ہے، اس طرح نہیں ہے جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ یہ بہت اچھا سمجھا جاتا ہے کہ اگر آپ شاعر ہیں، ادیب ہیں، یا کتاب سے جڑے ہوئے ہیں یا لکھ سے جڑے ہوئے ہیں تو. لیکن اب اردو ڈراموں میں جیسے ہم دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پہ کیا لگ رہا ہے اردو زبان کو فروغت مل رہی ہے؟ ہاں نہیں، بالکل نجیبہ، بالکل اس میں مایوسی کی بات نہیں ہے. آپ کی میرے لیے بھی بڑی خوش آئند بات ہوتی ہے، بڑا میں خوش ہوتا ہوں دیکھ کے، اور آپ بھی بڑی خوش ہوں گے یہ بات سن کے کہ یہ اب جو جتنے ادبی میلے ہوتے ہیں، لاہور لٹریچر فیسٹیول ہے، اسلام آباد لٹریچر فیسٹیول ہے، اور بہت سے کراچی میں ہوتے ہیں، لاہور میں، اس میں اتنا ماشاءاللہ سے وہ فٹ فالو وہ ہوتا ہے، خاص طور پہ ینگسٹرز کا، جن کے بارے میں ہمارا یہ خیال ہے کہ چونکہ وہ انگریزی میڈیم کے ہیں، انٹرنیٹ کی جنریشن ہے اور ڈیجیٹل ہے، اور وہ رومن میں اردو لکھتی ہے. لیکن میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ وہ شاعری، افسانہ، ادب، ناول اردو کا کنٹمپریری، ہم عصر، آج کا بھی اور کلاسک بھی، اس سے پوری وہ شغف رکھتے ہیں، اور وہ بڑے شوق سے اور بڑی کیوروسٹی سے وہ آتے ہیں اور دیکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. جو کتاب کی اہمیت ہے یا جو آرٹ کی اہمیت ہے نا، جیسے جتنے بھی کلاسیکل آرٹس ہیں، میوزک ہے، اسکلپچر ہے، رقص ہے، موسیقی ہے، یا لکھنا ہے، یہ کبھی بھی، یہ پینٹنگ ہے، مصوری ہے، یہ ان کی ٹھیک ہے آڈینس کم زیادہ ہوتی رہتی ہے، مگر یہ چلتا رہتا ہے یہ زندگی کے ساتھ، کیونکہ یہ کلچر کا حصہ ہے. کیونکہ ڈرامہ جو ہے، آپ کسی بھی ملک جاتے ہیں تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس کے کلچر کو سمجھیں گے کیا ہے، تو آپ نے اس کا ڈرامہ دیکھنا ہے. صحیح ٹھیک ہے، تو تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اوکے ان کی کلچر میں کیا ہے. ایسا ہی ہے جیسے کہ مجھے عربی تو نہیں آتی، لیکن کبھی جب اتفاق ہوتے ہیں میں یو اے جاتی ہوں نا، تو مجھے عربی ان کی چینلز لگاتی ہوں، تو ان کے جو ڈرامے ہوتے ہیں تو میں کہتی ہوں اوکے ان کے کلچر یہ ہے، یہ ان کی عورتیں ایسی ہوتی ہیں، ان کے گھر میں یہ ہے، یہ سارا سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا لیکن ان کا کلچر دکھ رہا ہوتا ہے. نہیں، بڑا اسٹرانگ میڈیم ہو گیا نا. اب دیکھیں فلم دیکھیں گلوبلی جو ہے وہ، اب جہاں پہ ہم پشتوں میں ایک شارٹ فلم یا فلم بناتے ہیں، لیکن اس کو برازیل میں بیٹھا کوئی بھی ویور جو ہے پشتو بھی نہیں جانتا، اور اس سے کبھی آیا بھی نہیں یہاں پہ، وہ انگلش سب ٹائٹل سے یا اس کے اپنی زبان میں بھی ڈبنگ ہو جاتی، سب کچھ ہو جاتا. اب تو اتنا ڈیجیٹل ہو گیا نا یہ سارا کچھ. میں ایک ہم نے ٹرو سٹوری اٹھائی تھی 2017 میں، وہ ریلیز ہوئی جیو فلم سے، ساون، ٹھیک ہے، تو اب وہ بلوچی ٹرو سٹوری کے اوپر وہ ایک کہانی تھی ماں بیٹے کی، تو وہ ابھی نیٹ فلکس کے اوپر ہے. اور مجھے کبھی کبھی سوشل میڈیا پہ لوگ کامنٹ کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں ان کو کیسے سمجھ میں آتی ہے، حالانکہ وہ اردو زبان میں، ٹھیک ہے، لیکن وہ آپ والی بات ہے کہ وہ جہاں بھی لوگ نیٹ فلکس دیکھ رہے ہیں تو وہ اس کو دیکھ لیتے ہیں، تو ان کو سب ٹائٹل کی وجہ سے ان کو سمجھ میں آتا ہے. میں نے خود بہت جو فرانسیسی جو کیا ہے سیریز ہیں، موویز ہیں، فلمز، ہاں یہ میں نے دیکھے ہیں، میں نے رشین دیکھے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پہ بیٹھ کے وہ لینگویجز کے بیریئرز جو ہیں وہ اب نہیں رہے. ہاں، ابھی اسی حوالے سے میں اگر میں آپ سے ایک اور چیز بھی ایڈ کرنا چاہوں گی فلم کے حوالے سے. سو ڈرامہ مجھے لگتا ہے، فلم تھوڑا سا مجھے ابھی، میں نے چونکہ فلم میں کام کیا تو مجھے لگتا ہے کہ وہ تھوڑا سا لاؤڈ ہے بنسبت ڈرامے کے، اور آپ کو ایز این رائٹر پھر مووی لکھنا
اور اس کے حوالے سے ایکسپیرینس کے حوالے سے بتا دیں ڈفرینس کیا ہے آپ کی نظر میں. یہ تو میں نے خود اپنی ایک بات کہہ دی, آپ کے لیے فلم اور ڈرامہ میں ایز این رائٹر کیا ڈفرینس؟ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ فلم جو ہے نا وہ تو ہم سب کے اندر ایک فلم ہے, اور ہم فلم بڑی فیسینیٹنگ چیز ہوتی ہے نا. تو اور پہلے ہم فلم سے فیسینیٹڈ ہیں, پھر اس کے بعد ہم ٹیلی ویژن کی طرف آتے ہیں, لیکن ہماری پریکٹس اور ہماری اورینٹیشن, ہماری ٹریننگ ٹیلی ویژن ہے جی. تو اس کا ہمیں بھی پتہ نہیں چلا, اور ہوا یہ ہے کہ انکانشیسلی ہم نے بھی ایکٹنگ میں بھی اور لکھنے میں بھی اور ڈائریکشن میں بھی ہم نے ٹیلی ویژن کی ٹیکنیک کو زیادہ اپنایا ہوا ہے. پھر جب ہم فلم کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو وہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اس کو دیکھنے والا کوئی بہت فلمی بندہ. مجھے لکیلی ثاقب ملک چونکہ اس نے کبھی ٹیلی ویژن کے لیے کام نہیں کیا, اس نے کمرشلس بنائے ہمیشہ, ٹھیک ہے, اور فلم کا ہمیشہ سے اس کو پیشن رہا, اور اس نے فلمیں اناؤنس کی تھی. ہم بات کر رہے ہیں باجی کی, باجی فلم جو میرا کی باجی, میرا کی جو فلم, تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ بڑی آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ ثاقب کو یہ ٹریننگ تھی کہ 20 گھنٹے کے بعد 20 سیکنڈ میں کیسے کنوے کرنی ہے. مجھے یہ ٹریننگ تھی کہ 20 منٹ میں سنانے والی کہانی 20 گھنٹے میں کیسے ہم نے ایپیسوڈز میں دینی ہوتی ہے. بالکل. تو پھر وہ کیا ہوتا تھا کہ میں جب اس کو لکھ کے بھیجتا تھا تو مجھے وہ پھر بتاتا تھا کہ جو سین 59 ہے وہ سین 3 میں مرج ہو سکتا ہے. بڑا حیران ہوتا تھا, وہ تو 59 میں جو ہم نے بات کی ہے وہ 3 میں کیسے لیکن جب میں دیکھتا تھا تو مجھے سمجھ آتی تھی کہ ہاں یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. تو وہ لکیلی مجھے بڑی اچھی میری ٹریننگ ہوگی. کچھ مجھے بھی شوق فلم کا, کچھ ہماری ویسے بھی ہم ایک پیج پہ آ گئے, مگر فلم بہت انٹرسٹنگ تجربہ ہوتا ہے, اور اس میں بڑی تیزی کے ساتھ کہانی کو آگے لے جانا ہوتا ہے. لاؤڈ ہوتی ہے, ایگزیجریٹڈ ہوتی ہے, ڈرامیٹک ہوتی ہے زیادہ. اور اب تو خیر بہت کمپٹیشن ہے, اور اب تو میں اب چونکہ پڑھاتا بھی ہوں فلم میکنگ, وہ فلم پروڈکشن کے اسٹوڈنٹس کو, اسکرپٹ رائٹنگ, اسٹوری ڈیولپمنٹ, ان کو بھی میں یہی بتا رہا ہوتا ہوں کہ اب تو انڈیویجول ہے آپ کا جو ویور ہے, اور وہ اس پہ دیکھ رہے. ایون ٹیلی ویژن کے شوز, آپ کے شوز, یہ وہ سب اب تو جو عورتیں ہیں جو موسٹلی خواتین جو ہیں, گھریلو خواتین جو خاص طور پہ ہاؤس وائفس جو ڈرامے دیکھتی ہیں, وہ بھی اب اس پہ دیکھتی ہیں فون پہ, ہاں, اور یوٹیوب پہ دیکھیں گی زیادہ تر. تو اور آپ وہ کان میں وہ لگا کے اور آپ انڈیویجولی دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اب تو یہ ڈیجیٹل نے بہت انڈیپینڈنٹ کر دیا ہے, بہت یونیورسل کر دیا ہے ہمارے. اچھا, آپ نے بات کی نا کہ پی ٹی وی سے شروعات کی, ٹھیک ہے, پی ٹی وی میں پلے جب بنتا تھا, ڈرامہ جب بنتا تھا, اس کے لیے ریہرسلز ہوتے تھے, کام ہوتا تھا, ٹھیک ہے. اور پی ٹی وی کی اگر ہم بات کریں, میں ایک چیز بہت مس کرتی ہوں کہ جیسے اس کے 4 اسٹیشن تھے, بلوچستان, کے پی, تو سندھ, پنجاب ابھی بھی ہیں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ تب مجھے یاد ہے کہ پلیز بنتے تھے, جو کلچرل پلیز بھی بنتے تھے, اور جو ان کا وہاں پہ مسئلہ ہوتا تھا اس کو بھی اجاگر کرتے تھے, ٹھیک ہے. تو بہت جیسے کہ کے پی سے ناموس کا ایک ڈرامہ, جیسے کہ ماروی, جیسے کہ بلوچستان سے بہت اچھے ڈرامے بنے, ٹھیک ہے, جیسے پنجاب سے, ایون پنجاب سے, ٹھیک ہے. وہ چیزیں تو بند ہو گئی ہیں, اور وہ مس بھی کیے جاتے ہیں. کیونکہ پچھلے دنوں میں کسی سے بات کر رہی تھی کہ ابھی ڈرامہ تھوڑا سا زیادہ ڈرائنگ روم ٹائپ کا ہو گیا ہے, لو ٹرائنگل پہ زیادہ, ساس بہو کا زیادہ آ گیا. وہ اور ایسا نہیں کہ لوگ پسند نہیں کرتے ہیں, مجھے لگا کہ سنگے ماں کا دیکھ لیں یا سنگے مرمر کا دیکھ لیں, کہ جو سنگے ماں تھا وہ سورا کے اوپر تھا, ٹھیک ہے, اینڈ ان سنگے ماں جو ہے اگین یہ غگ کے اوپر تھا, اڈاری چلا, ٹھیک ہے. تو لوگ پسند کرتے ہیں, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس کے اوپر پی ٹی وی کے حوالے سے اگر ہم بات کر رہے ہیں یا باقی چینلز اتنا فوکس کیوں نہیں کرتے؟ آپ کو کیا لگتا ہے اس کے اوپر لکھنا مشکل ہے؟ نہیں ایسی بات نہیں, میرا خیال ہے کر رہے ہیں, اور لوگ پسند, اب ٹھیک کہہ رہی ہے, لوگ پسند بھی کرتے ہیں. ابھی جیسے پریزاد بھی ایک پلے لوگوں نے پسند کیا, اس میں بھی ایک کلچرل بیک گراؤنڈ تھا, وہ سب چیزیں تھیں, لوگ بالکل پسند کرتے ہیں. اصل میں یہ جو ڈرامہ جب سے پرائیویٹائز ہوا ہے نا, اس کی میکنگ بڑی مشکل بھی ہو گئی ہوئی ہے اور بڑی ایکسپینسو بھی ہو گئی ہوئی ہے. تو اس لیے وہ چونکہ یہ کمرشلی اور بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, اس لیے زیادہ کام وہ ہمیں نظر آتا ہے جو ڈویبل ہے. ڈویبل پھر یہی ہوتا ہے کہ 2 لوگ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے اور وہ رشتے کی بات کر رہے ہیں. آپ سرفنگ کریں نا تو 8 سے 9 تو آپ کو ہر چینل پہ رشتوں کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں, رشتے کی بات چل. تو لیکن وہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی بھی آڈینس ہے, اور وہ مسائل بھی ہیں زندگی کے, اور لوگ دیکھتے ہیں. ہم ایٹ ٹائمز بڑے کرٹیکل ہو جاتے ہیں کہ یہ ایک ہی چیز کو بار بار, لیکن میں اب تھوڑا سا گہرائی میں جائیں تو ہمارے گراس روٹ لیول پہ آج بھی یہ مسائل ہیں, عورت کے یہ ایشوز ہیں.
اور جو بھی اس کے ساتھ ہو رہا ہے وہ بڑا تکلیف دہ ہے، اور یہ سب ہم دیکھتے پڑھتے رہتے ہیں، مگر اور جو آڈینس ہے وہ ریلیٹ کرتی ہے ان چیزوں سے، یہ بھی ایک ریالٹی ہے، ہمیں اسے بھی تسلیم کرنا چاہیے۔ ہر وقت کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں، لیکن اب دیکھیں ہر چیز اپنی سیچوریشن پہ پہنچ جاتی ہے، اپنے آپ ہی وہ ایک اور ٹرینڈ آ جاتا ہے، پھر کہ ایک اور ٹرینڈ آ جاتا ہے، ٹرانزیشن جو ہے وہ پھر ہوتی رہتی ہے نیچرلی۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ فلم کی طرف آتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ موویز آئیں اور بہت اچھی موویز بنی جنہوں نے بہت اچھا بزنس بھی کیا انٹرنیشنلی بھی، تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ ابھی سینما جو ہے وہ صحیح سمت میں جا رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن کچھ فلمز جو ہیں وہ اتنا اچھا نہیں چل سکیں، ٹھیک ہے، تو آپ فلم انڈسٹری کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ جس طرح آپ نے ڈرامے کی بات کی، تو فلم میں کہاں کہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ یہاں پہ یہ کمیاں ہیں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ فلم جو ہے نا یہ بڑی اس پہ کام ہونا چاہیے۔ فلم جو ہے نا اس وقت جو پاکستان میں فلم بن رہی ہے وہ بڑی انڈیویجول کوشش سے بن رہی ہے، وہ ایک اکیلا پروڈیوسر ہوتا ہے یا ڈائریکٹر ہوتا ہے، ایک شخص ہوتا ہے جو سارا رسک لیتا ہے۔ اچھا، ہاں، مطلب اس طرح انفراسٹرکچر ایز سچ انڈسٹری والا بنا نہیں ہے، اور وہ میرا خیال ہے کہ تب بنتا ہے جیسے ایک زمانے میں تھا 60-70s میں تو تھا ہمارے ہاں، وہ تب بنتا ہے جب نا اوور آل جو اکانومی ہے ملک کی، مین اسٹریم اکانومی جو ہے نا وہ بڑی اسٹرانگ یا سسٹینیبل ہو، تو پھر یہ انٹرٹینمنٹ کی جو سائٹ ہے یہ پرائورٹی میں پھر آ جاتی ہے نا کسی نہ کسی طرح۔ ابھی تو یہ بڑی شاباش ان لوگوں کو جو پھر بھی بنا رہے ہیں اپنی ایفرٹ سے بناتے ہیں اور خود ہی سارا کچھ۔ تو کب تک چلے گا؟ اکانومی کے اوپر یہ ہے۔ ہاں، یہ تو آپ ٹھیک کہہ رہی نہیں، اکانومی تو دن بدن اور بھی نیچے جا رہی ہے۔ ہاں، ڈالر 200 سے اوپر ہو گیا۔ ہاں، حالات بہت اچھے ہوں گے، ہونے چاہیے، تو پھر یہ سب چیزیں ڈرامہ، فلم، میوزک، یہ سب چیزیں یہ بھی نظر آتا ہے نا۔ پھر میوزک فلم کا بہت بڑا حصہ ہوتا ہے، اور ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ کچھ فلمیں اگر نہیں چلی تو اس کا میوزک بہت چلا۔ ہمارے یہاں تو جو بڑے سب کانٹیننٹ کی جو ہسٹری ہے اس میں تو میوزک بہت اسٹرانگ ہے نا، ہماری پاکستان کی فلم انڈسٹری کا میوزک بھی بہت اسٹرانگ رہا ہے، اور وہ میوزک ہمیں کیوں نہیں ابھی بن سکتا، جیسے کوکو کورینا، رائٹ، وحید مراد صاحب کے اتنے اچھے گانے، صحیح میں اگر بلا دوں تیرا پیارے دل سے۔ نہیں، آپ دیکھیں تو جیسے یہ کوک اسٹوڈیوز میں جو اب نئے لوگ جو، لیکن میں فلم کی بات کروں کہ فلم کا میوزک ایسا کیوں نہیں، میں فلم کی بات۔ ہاں، صحیح میرا خیال ہے کہ وہ آپ سے کہہ رہی کہ فلم میں یاد رہنے والا گانا نہیں ابھی نہیں ہے نا، تو میں وہی کہہ رہی ہوں کہ حالانکہ مطلب ایسے گانے ہیں کہ میں کہہ رہی ہوں کہ ابھی ہم سنتے ہیں ہمیں مزہ آتا ہے۔ ہاں، صحیح ہاں، ایون پنجابی کے میڈم کے سانگز ایسے ہیں کہ ابھی بھی ہم وہ سنتے ہیں تو مزہ آتا ہے، تو اس حوالے سے کام نہیں ہے۔ بلکہ بھی پاکستان کی ایک فلم پچھلے دنوں میں نے 1.5 سال پہلے دیکھی، تو اس میں ایک گانا تھا جو اب جیسے کہ مولا جٹ ہے، کتنی سپر ہٹ ہو گئی وہ پاکستانی ہسٹری میں جتنا اس نے بزنس کیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن سانگز اس کے نہیں ہیں۔ ہاں، صحیح اگر ہم وہ دیکھیں اس نہیں، بلکہ میں بتاؤں کہ ایک میں نے وہی بتا رہا ہوں کہ کچھ سال پہلے میں نے ایک پاکستان کی فلم دیکھی، بڑی اچھی فلم تھی، اس میں صرف ایک گانا جو تھا اس اپنے زمانے کا ایک غیر فلمی گانا تھا، نازی حسن اور زہیب کا، دوستی، ہاں، ایسا ناتا کچھ ایسے نہیں، تیری میری ایسی دوستی، تیرے لیے میرے لیے، ہاں بالکل۔ تو مجھے یاد ہے کہ اس فلم میں اور بھی گانے تھے، تو جب ہم وہ تھیٹر سے نکلے یہ گانا یاد رہ گیا، یہ والا جو تھا نا، حالانکہ یہ اپنے وقت کا غیر فلمی گانا تھا، نان فلم مکس تھا، یہ مطلب ٹی وی کا آپ جیسا میری زندگی میں کوئی آئے، اس طرح کا کوئی گانا جو بالی ووڈ کے انڈین مووی میں جو ہے تو وہ بھی اس میں بھی ڈالا گیا ان کا۔ نہیں، پہلے جو دیکھیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں، پہلے جو گانے ہوتے تھے فلموں میں وہ جب اب نکلتے تھے نا تھیٹر سے تو آپ گنگنا رہے ہوتے تھے، یاد رہ جاتے تھے، بعد میں بھی آپ کو ذکر کرتے تھے، نام بھی یاد رہتا تھا گانے کا، آپ ٹائٹل جو بھی پہلی استائی، اور آپ ذکر وہ فلانا گانا بڑا اچھا ہے، نہیں وہ گانا اب بھولتے نہیں تھے۔ اب جو ہے نا آپ کو گانے اس طرح امپیکٹ ان کا وہ بنتا نہیں رہتے، کمی ہے ویسے۔ اچھا سر، یہ کنٹرول روم، جی یہ میری کہانیوں کی کتاب ہے، اچھا، افسانوں کی، اور یہ میری دوسری کتاب ہے، تو اور ایک میری اس سے پہلے پاؤں تھی جو جو اس کو ایوارڈز بھی ملے، اور یہ میری پہلی افسانوں کی کتاب، لیکن یہ کہانیاں
یہ افسانے میں بہت سالوں سے لکھ رہا تھا اور ادبی جریدوں میں رسالوں میں چھپتے رہے اور پھر اس کے بعد ان کو کمپائل کر کے ان کو پھر پبلش کیا. اچھا بہت اچھے, تھینک یو ویری مچ. آپ پروگرام میں آئے, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اور ابھی ہم ملیں گے, ابھی تو پروگرام ختم ہو گیا, ابھی ہم انشاءاللہ ملتے ہیں. تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ جی. لیدون کو یور کوڈشان بریک الو واپس راستانی کی کو بخیر رمضان سروز. ویلکم بیک ټو پخیر رمضان. لیدونکو وزلي بیا ستړي مشئ او همدې سره زما د شمع پخلي طرف ته د دې سیګمنټ دپاره موږ سره مرسته کړې شمع بناسپتي اینډ کوکنګ آیل جوړولو والا جناب زکی. جی میڈم. کوم ځای ته ستاسو کوکنګ ورسېدو؟ چکن اچاري دی که نه؟ اچاري چکن. اچاري چکن. نو که د اچار چکن اچاري شي نو بیا پکې څه فرق راځي که نه؟ نه اس فرق نه راځي, خو خبره ګډوډ به شي که نه. ښه جی, اوکې. نوم تاسو وایئ چې داسې. اوکې جی, ما ته څه شنه مرچکي هم ښکاري د دې صورتحال او د دې حالات حاضره راته ووایي چې دا څه شی دي, دي کوم څه دننه څه پکې اچولي څه مواد؟ دیکھیے میڈم, ما څنګه سٹارټ کوم ویل دا منځ کې ما کټ کو که نه, او بیا دیکھیے اچار مې راوړو, اچار مساله او لږ غونتې 1 ټیبل سپون شمع کوکنګ آیل پکې واچولو, هغه سره لږ غونتې مکسچر مې جوړ کړو. بیا مې کې کم دیکھیے خپل کم بیجي که نه, هغه مې صفا کړ. هغه کې بیا دا اچار او دا اچار مساله پکې دیکھیے مې ډک کړو, فیلنګ مې کړو. بیا د اصل ټایم زموږ اچار مساله تیار وي, اصل زموږ دا موږ ډش او کېږي مخکې 15 منټ مخکې دا موږ سالن کې واچوبه او په دم باندې به ګیرو. دیکھیے نو ډېر زبردست ټیسټ به راشي او ډېر زبردست دی ذایقه. دا څو مرچکي دي؟ دا تقریباً بھی 19 دانے بھائی. نه نه پورا ہوا ہے. تقریباً 2 4 6 8 10 دانی دے. 10 دانی دي. دا کنه همو کنه خیر بدی. لس پورا لس بچ دی راوړي. ام سی آر نم چې راځي خو هغه ما وره. ښه لیدونکو, اوس ما سره پروګرام کې 2 زنان ناست دي, ډېر زبردست کار کوي هغوی, او هغوی چې کوم کار کوي هغوی باندې دا چې د خلکو توجه هغې راولي. بالیوډ په هغې باندې فلم هم جوړ کړی دی. خو نن به پاکستان کې دلته کې هغې دا ځوانان هغې طرف ته ولې راغل, د خاص کر زه د برډز خبره کومه, د هغه مرغیو خبره کومه چې ډېر ښایسته وي او هغې دپاره اسمان خدای د مرغیو دپاره چې هغې پکې وي. صحیح ده. نو په دې باندې به زه هغې سره خبرې کوم. ما سره ناست دی جی درویش الله او مصور مصطفی, دواړه ستړي مشي جی. څنګه جی تاسو ښه؟ مصور ښه؟ څو روجې دي نیولي؟ نه نن د څو روجې نیولي دي؟ نن خو داسې لګي چې لګي داسې چې نن د یوې روجې په ځای 10 روجې نیولي دي که نه, اثر یې در باندې کړی, اواز دې نه روځي. بالکل ښه, تندې خو نه یې اغوستې ځکه ګرمي لږه زیاته ده. نو سو ښه درویش الله, ډېر زبردست کار دی. دې طرف ته ستاسو سوچ څنګه لاړو چې برډز دپاره هم باید کار وشي, دا انسپریشن یا دا آئیډیا تاسو څنګه راله؟ سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں. پښتو کې وایي, پښتو کې وایي. ټول نه پهله خو تاسو ډېر زیات شکر گزار یم چې تاسو د شو ته راغوښتي یم, او زما چې کوم مین ایم دی, مقصد دی, هغه تاسو اورئ. نو بیسیکلی دا داسې وه چې ما خو تقریبا 14 ایئرز ایج کې وم چې ما سوشل ورک شروع کړی و. خو ما ډفرنٹ ایکټیویټیز به مې کولو, بس چې سره راته ښه لګېدو یا چا به څه ویل چې دا ثواب په نیت وکړئ یا نیکي ده یا صدقه جاریه ده, پلانټیشن لګول یا د چا واده کې هیلپ کول یا دې نه علاوه درسترخوان لګول. نو ډفرنٹ قسم مونږ ایکټیویټیز وکړو. خو هغې نه پس چې کوم دی د پښتنو کلچر هم دی جی که نه, د چا واده کې چا سره هیلپ کول, د مشر هیلپ کول, صحیح ده, دا څیزونه هغه دي چې دا زموږ کلچر کې هم دي د پښتنو. بالکل جی. خو اصل کې زموږ پښتنو کلچر کې خو دې سره چې کوم دی زموږ پښتانه لږ تاسو چې کوم دی دغه کوئ هم ډساپوینټ کوي هم. بعض خلک داسې دي که نه چې تاسو ډېر زیات ډساپوینټ کوي چې تاسو دا شی کوئ, یا نن سبا خو د پکچرز د وجې یا ویډیوز د وجې خو ډېر زیات خلک ډساپوینټ کوي چې دا خو تاسو کوئ, خو دا ریاکارۍ کې راځي, د دې ثواب به تاسو ته نه ملاویږي, د دې اجر به تاسو ته نه ملاویږي. خو بهرحال مونږ دا هغه یو جدا ګوره مخکې ورځو کې ما یو حدیث شریف پروګرام کې شامل کا,
او هغه دا و چې ستاسو د اعمالو دارومدار په نیت باندې دی. بالکل جی صحیح ده. او زمونږ نیت زمونږ زړه صرف او صرف زمونږ پروردګار ته معلوم دی. بالکل جی. تاسو یو نیک کار کوئ او هغې پکچر یا ویډیو د وجوهات کیدلی شي چې هغه تاسو شیر کړي. یو وجه خو دا ده چې کیدای شي تاسو له چا پیسې رالیږلي چې تاسو چا سره هیلپ وکړئ هغه ته هم پروف پکار دی ځکه چې تاسو به دا پته د سوشل د اکټیویټي یا د سوشل هغه دپاره د هلو ځلو دپاره چا چې پیسې اخیستې په هغې کې ډېر 2 نمبري شوی ده. صحیح ده. دا چا حق دی چې پیسې د الله دپاره د خیر دپاره ورکوي هغې ته پروف پکار دی. دویمه خبره دا ده که نه درویش الله چې تاسو یو ښه کار کوئ. صحیح تاسو چې زه 14 year چې ما دا سوشل ورک چې کوم دی هغه شروع کړی دی نو کیدای شي تاسو ته په کتو باندې یو 2 کسان نور انسپایر شي چې درویش الله کولی شي نو زه ولې نشم کولی نو که ستاسو نیت دا دی هغه الله ته معلوم دی. نو که بل خوا څوک سم سوچ کوي ګوره سوسایټي ته که ګورې که نه هغه خو تا هېڅ کار ته نه پرېږدي. بالکل جی دا صحیح ده. ښه جي مخکې نو بیا چې کوم زموږ بابا دي یا زموږ مشران به وو نیکه وغیره یا څوک به وو نو هغې اکثر به مونږ چې کوم سهار مونځ له به پاڅېدو یا بار جومات ته به تلو داسې زموږ نو واپسي کې به چې راتلو نو اکثر به هغې یو خبره مونږ ته کوله چې مونږ به چې واړه یا مونږ به چې ځوان وو دا ماحول به داسې نه و. مونږ هم ته کوشنز به هم ته کولو چې څنګه به و ماحول به څنګه اوسو وایي نه وایي دا ډرینز به هم ډېر صفا وو دا نهرونه به لکه صفا اوبه به وو او چې کوم دی لکه چڼچڼو اوازونه به راتلل د مرغانو اوازونه به راتلل لکه سهار به چې شو نو یو قسم اوازونه به راتلو لکه یو ساوند به و چې سړی چې کوم دی ریلیکس به فیل کولو سکون به راتلو. بالکل همداسې ده. خو ما ویل اوس ولې نه راځي نو هغې نه مې هم دا تپوس وکړه اوس څه مسله ده څه وجه ده وایي پس پته نه لګي هغې ته هم پته نه وه چې داسې خاص څه پته نه وه ورته چې وایي پس پته نه لګه وایي رس په رس داسې چې انوایر کېدای شي انوایرمنټ د وجه چې کوم دی ډاونفال روان دي زمونږ بډس چې کوم دي هغه د ماحول د وجه ختمیږي لګیا دي. بیا چې کوم دی دا خبره مې نیولې وه په دې مې ډېر خلکو سره بیا کوشننګ مې کولو سټډي به مې کوله بیا یو سټډي به مې چې وکړو نو تقریبا یو اندازې مطابق 792 سپیشیز دي پاکستان کې موږ سره د برډز نو هغې مطابق چې زه ګورم نو ما ته ماحول کې تقریبا 20 هم مشکله شانتې لګي چې راته ښکاره شي چېرته نو بیا مې په دې مې سټډي وکړو چې دا ولې دا څه وجه ده چې برډ زموږ کلچر نه او زموږ علاقو نه او کوڅو نه ختمیږي لګیا دي. مینلی وجه چې کوم راتله هغه چې کوم دی دغه وجه راتله چې پلانټیشن موږ سره ګرینري نشته ټریز نشته موږ سره دې ټریز کې خپل ګونسلې جوړوي یا خپل کورونه جوړوي هلته بریډینګ کوي نو هغه موږ سره ختمیږي. نو په هغې مې کار شروع کړو چې پلانټیشن باندې مې کار شروع کړو نو بس مونږ کې اصل کې پېښور کې پاتې کېږو نو پېښور کې خو داسې علاقې شته چې هغې کې تاسو پلانټ نشي لګولی هلته تاسو لکه وړه کوڅې تنګې کوڅې دي یا روډ سي هلته تاسو کنسټرکشن ډېر زیات وشو هغې د وجه چې کم دی مونږ پلانټیشن هلته نشو کولی مونږ خو بیا تاسو صرف دا ورسک روډ والی دا به مخکې څنګه و جی اوس خو ټولې پلازې دي دا صرف یو اگزامپل دی که نه جی بالکل نو دې نه علاوه بیا چې کوم زړه خلک وو هغې سره مې لکه بیا هغې سره مې مشوره وکړه چې لکه چمن وغیره یا ګراونډس کې خو مونږ پلانټیشن کوو یا داسې روډ سایډس ته مونږ کوو خو چې مونږ ته ښار کې داسې ځای میلاویږي نه ښار کې که پلانټیشن نه وي دا به نه کېږي نو هغې به مونږ ته وایي دا خو وجه شته چې دا نه کېږي نو مې دا ولې نه کېږي دې لپاره موږ څه کورونه تیار کوي وایي او کورونه وایي او بس هغې اصل یو کس بیا ما ته داسې میلاو شو چې هغې ما ته خبره وکړه چې تاسو داسې وکړئ چې دا ووډن کورونه ولا جوړ کړئ یا تاسو چې کوم دی خاورې والا کورونه میلاویږي خزانې وغیره د مرغو دپاره هغه تاسو ځای په ځای ولګوئ هغه بس مونږ په هغې ټیسټینګ شروع کوو مونږ چې پهله ټیسټ کوو چې آیا دا پروجیکټ کامیابیږي یا نه کامیابیږي مونږ چې کوم برډز دي هغه دې طرف ته راځي دا هغې دا خپل کور غونډه کې غني هغې کې چې کوم دی اسټابلیش همداسې ده خو پهله به مونږ پرې دومره پوه نه مونږ به کلاو لګولو نو چې کلاو به هم لګولو لکه شیډز وغیره به پرې نه وو نو هغه باران به چې کېدل یا باران به چې کېدل که نه نو هغې به هلته کور به خپل نه ګڼل هلته به یې لکه بریډینګ به هم نه کول هلته به نه راتلل باران د وجې یا څه د وجه بس هغې به دلته نه راتلل بیا ما ویل چې دا دلته خو نه راځي لکه تیار کورونه مونږ ورله لګو لګیا یو خو لکه دې دلته نه راځي بیا بابا راته یو ځل خبر وکړه چې مونږ به چې واړو نو دا کورونه به زړو لکه لرګي کورونه به وو یا داسې کورونه وو چې هغې کې به خلکو پهله نه سپیس به پرېښودو وړه سپیسونه به وو نو هغې کې چې کوم دی هغه لکه د ګوټلې به پکې جوړې شوې هغې به هلته راغلې لکه غونسلې به ځان له جوړې کړې هلته بریډینګ به هم کولو هغه لکه سر سایه به هم پرې وه او باران واران نه به هم بچو نو بیا چې کوم دی ما هغه شی باندې مې سټډي وکړم چې واقعي اوس خو چې کوم دی ټول ټایلز والا کور جوړوي لکه پلین کورونه جوړوي نو هغې خو هغې ته ځای نه میلاویږي
دې د وجه چې کوم دی بیا موږ شیډز کتل ټول نه پهله مې خپل سټریټ نه شروع کوم چې څومره هم شیډز دي خپل کور لاندې مې چې شیډ لاندې څومره راتلل تقریبا 20 راتلل 20 دغه مې ولګولو تقریبا 2 months کې ماته رزلټ رالو چې هغې کې 20 کې 15 چې کوم دی هغې کې مرغان راغلي او هغې لکه بریډینګ هم شروع کړو او ریسنټلی چې کوم دی هغې بچي وچي سوا شوي نو بره نه یې راغورځولي نو هغې لپاره مې کوم دی ایکسټرا مې بیا کورونه ولګول داسې خلک هم بیا لکه دې کې راځي بیا زموږ یو نیبر و هغې کور مخې ته چې ما لګولو ما ته پرمیشن اخیستو چې ما دا شی لګوم مرغانو لپاره وایي نه وایي دا ډېر زیات شور کوي دا ډېر شور کریټ کوي داسې هغسې د مرغو اواز خو ښایسته مصور چپ ناست مصور تاسو به څه ایډ کول غواړئ په دې کار کې چې امین لکه نور خلک تاسو سره په دې کې ملګري شو ستاسو دواړو نه علاوه او د خلکو ریسپانس څه دی په دې حوالې سره آیا داسې دی چې دا ډسټربنس پیدا کوي دا مه لګوئ موږ ته او که نه نور ملګري هم تاسو سره په دې کې رالل او تاسو کم قسمه سپورټ پکار دی فی الحال خو تاسو خپل مدد آپ چې کوم دی دا کار کوئ ډسټربنس وغیرہ خو نه پیدا کوي دا خو مرغۍ اوازونه یې که نه مطلب سهار او د خلکو خبره کوم مزه کوي که نه مطلب ډېر او خلکو ته زه به تاسو راځم تاسو ته د کوم قسمه پرابلمز به د دایمه چې تاسو فیس کوئ په دې هکله چې دا یو ډېر ښه کار دی تاسو کوئ دویم دا چې کوم قسمه سپورټ پکار دی دې کې چې دا کار نور صرف ستاسو د محلې یا د پېښور پورې پاتې نشي دا آل اوور د ورلډ بلکې زه یم چې پاکستان کې په ایټلیسټ په پوره ملک کې دا ورلډ څه دغه مې وکتو چې ورلډ مې دغه وکتو نو تقریبا د پاس 10 ایئرز کې موږ سره تقریبا موږ واپس راځو تھینک یو ویری مچ تاسو د راتګ څخه ډېره زیاته مننه جی تاسو ډېره زیاته مننه زه به واپس راځم او تاسو نه به خبره شروع کوم خدا خو ورکول شانې بریک کول واپس راسانه کیږي جی بریک یو ځل بیا ستړي مشي په خیر علي په خیر رمضان ته او اوس درویش الله ستاسو نه درویش الله رایټ ستاسو طرف ته بیا راځم او دا تپوس مې کولو چې تاسو ته په دې کار کې چې تاسو غواړئ چې کوم برډز دي د هغوی ژوند چې کوم تاسو بچ کړئ برډز لایف چې کوم دی هغه تاسو لپاره میټر کوي او په کار هم دا ستاسو دپاره نه ټولو خلکو ته پکار ده چې هغه چې کوم دی میټر کي ځکه چې دا زموږ د ماحول چې کوم دی د هغې یو ډېره لویه برخه ده او د هغې یو ښایستوالی دی اوس دا راته وایي چې تاسو په دې کې څه پرابلمز ګورئ صحیح ده څنګه چې تاسو یو خبره کوم ځینې خلکو باندې ښه نه لګي هغې اواز بل د دې نه علاوه د سپورټ تاسو وایي چې دا که په ټول پاکستان کې دا مهم چې کوم دی چلول پکار یې نو دې کې چا ته انوالو کېدل پکار دي ایکچولی پرابلمز خود لکه خلک ډېر زیات کریټ کوي ټول نه پهله چې کوم دی زموږ لکه تاسو ته ووایم چې زموږ چې کم ځایونه کې موږ لګولي دي هغې ځایونو نه اکثر ګیلې خلک کوي که نه چې دا تاسو لګولې لکه دې ګن جوړوي یا دې بیا صفایي ګرانې نو موږ چې کوم دی لکه هر یو زموږ داسې موږ خپل کابینټ یا خپل ټیم داسې هم جوړ کړی دی لکه موږ سره تقریبا 30 ممبرز دي نو هغه موږ خپل سټریټ نه مې شروع کړی دی بیا هر چا نه تپوس کوم چې ته کوم ځای کې اوسېږې ستا ایریا کوم یو ده ستا سټریټ ته به موږ فلانکي تاریخ باندې به راځو لکه هلته به موږ داسې پلانټیشن ډرایو او سیف دی برډز ډرایو به چې موږ کوو د هغې لپاره بیا موږ کورونه وغیره او هر څه ارینجمنټس وکړو او یو کس ځان سره کړو هغه چې کوم دی شیډز لاندې موږ ته نیسټ ولګوي او فیډز لپاره چې کوم موږ سره پاټس وغیره دي هغه چې کوم داسې ځایونه چې لکه سیف ځایونه وي هلته هغه کېدي بیا هغې لپاره موږ منتھلی چې کوم دی باجرا وغیرہ اینڈ اوبو خو چې کوم دی هر کور کې اویلیبل وي نو هغې چې کوم دی بیا هغه چې کوم ایریا نه کم یو کس موږ سره هغې ته موږ دغه ډیوټي حواله کړو چې ته چې کوم دی لکه هر 2 ورځو پس هر یو ورځ پس چې کوم دی د باجرا اوبو چې کوم دی ته به ته برابرې نو هغې بیا موږ سره لګیا یو بیا موږ چې کوم دی اکثر منتھلی چې کوم دی موږ بیا وزټس وکړو یو بل سټریټ سره لاړ شو پورې څومره ایریا تاسو کور کړئ اوسه پورې خو تقریبا موږ ډېر کم ایریا کور کړی ده ولې چې موږ سره ښار پېښور ښار هم ډېر غټ ښار دی نو موږ ګلبهار او چې کوم دی اندروني شهر کې موږ تقریبا ډېر زیات تقریبا سیکنډ کوېسچن زما دا و چې تاسو که غواړئ چې دا ټول ملک کې خور شي دا مهم نو هغې دپاره د چا د سپورټ د چا د توجه ضرورت دی هغې دپاره هر انډیویجول کس سپورټ ضرورت شته د ګورنمنټ دی کې خپل څه رول لوبولی شي ګورنمنټ جی بالکل خپل رول هغې چې کوم دی لکه اوس زموږ کې پي کې چې کوم هغه مهم شروع کړو پلانټیشن حوالې سره هغه ډېر ښه مهم و
هغه چې کوم دی وچلیږي او هغې سره چې کوم دی موږ له مختلف چې مقامات چې کوم دي لکه چوک څنګه وچلیږي؟ امین لږ تاسو پېښور ستاسو مخې ته دی جی جی څونه کنسټرکشن شوی دی ما خبر چې د ونو بوټو دپاره خو تا ته چې کوم دی ګرین بیلټ پکار دی کوم چې په اسلام آباد کې دی جی جی بالکل که نه نو چې هغه د بي آر ټي د وجه ګرین بیلټ خو موږ سره وخو دی چې کوم چې کله نه دی بي آر ټي سټارټ کو هغې د وجه چې کوم دی زموږ ډیر زیات چې کوم دی ګرین بیلټ خو یو حساب سره بالکل ختم شوی دی او چې کوم ځایونه کې کورونه جوړیږي نوي ډیولپمنټس کېږي نو هغې خو ګرین بیلټ فری دی نه بالکل جی صحیح ده او ما خیال حیدرآباد طرف ته چې کوم دی دا سیز لږ شته دی جی جی صحیح ده ګرین ډے حوالې سره که موږ وګورو خو باقي اندرونې ښار که تاسو خبره کوئ ایون د ګلبهار څونه کنجسټډ شوی دی دا ټول ښار داسې سو تاسو دا وایي چې لکه یو پکار دی چې ګورنمنټ هم دی کې برخه والي او د هغې نه علاوه ټول نه خبر په داسې مهم چې کوم دی هغه ګورنمنټ نشي رسېدی پکار دی چې هر انډیویژول هر یو انسان چې کوم دی هغه دا مېړه وایي چې یاره زه به خپل کور کې 2 یا 3 چې کوم دی داسې ځالې لګوم یا داسې پاټ په لګوم چې کې مرغۍ چې کومې دي هغې ژوند وکړی شي که نه دا که ونه نشي لګېدی نو ستاسو چې کوم دا دې سره جی موږ دا پلان کړی دی که نه چې موږ هر یونیورسټي هر کالجز کې چې کوم دی لکه ینګسټرز چې کوم دي زموږ ټول نه زیات اکټیو دا وي که نه لکه انسپایر کېږي مو اپریسیشن چې موږ وله ورکوو دا بیا پروموټ کېږي نو دې لپاره موږ چې کوم دی اوس روان 17 منډې په ورځ باندې زموږ سټي یونیورسټي کې یو زموږ ډرایو دی هغه به موږ هلته شروع کوو هغې نه موږ په ډېره ګرانه باندې پرمیشن راواغوسته ولې چې هغې هم لږ اعتراض کولو نو موږ ورته ویل خیر د موږ داسې ځایونو کې ستاسو شیډ چې کوم دی لکه ستاسو بلډینګ پې نه افیکټ کېږي یا داسې څه مسله به تاسو ته نه وي موږ هغه ځای کې به نسټ لګوو نو موږ اوس اګري شو منډې په ورځ زموږ هلته موږ اکټیویټي سټي یونیورسټي کې هغې نه پس بیا موږ پېښور یونیورسټي کې به لکه چکر به لګوو هلته به موږ نه دا هم ضروري ده که نه صفایي هم ضروري ده یو بلډینګ یو کور خو چې بهر نه څوک ګوري پکار دی چې کاروي نو یو ما خیال چې په یو سیسټم باندې په طریقه باندې یو کار مخې ته لاړ شي نو ما خیال چې دواړو څیزونو به ضرورت پوره شي او هم به چې کوم دی یو بلډینګ یو کور به دې نه ښکاري تھینک یو ویری مچ تاسو علی ډېره زیاته مننه تھینک یو ویری مچ جناب اور عمدې سره زما د شام پخلی طرف ته وګورو زکی چې کوم کوکینګ کوي نن خو پلیټ هم ډېر زبردست سجاو کو خدای خبر چې دا پلیټ د چا دپاره تیار دی جی زکی بالکل میډم څنګه مې دا ګارنش تر کړی دا ډریسنګ مې کړی دا پلیټ باندې اور څنګه اوس تقریبا ډېر لاس منټه نور لګي میډیم فلیم باندې را ورو پخ مساله د غریبي د تیاریږي دلا زیات اور پکارو نه دی اور زیات باندې اور پخو بدا خراب به د مساله هغه ټیسټ باندې راځي هغه خونواله باندې راځي ځکه میډیم فلیم باندې سم پخو ما تاسو کوشش وکړئ په مزه سمسه ځان سره خوځي دا لاندې ونه لګي لاندې ولګي ته د دې ټیسټ خون به خراب شي موږ له پکار دی رو په مزه دسه دا په سمسه وخوبه اورو د خپل خونوال برا شي د خپل بل شم کوکینګ اویل کې ډېر زبردست د خپل ټیسټ راځي موږ له پکار دی شم کړه چاري چکن جوړ کی دا شمه کوکینګ اویل کې جوړې د خپل یو خوند دی د خپل یو ټیسټ دی دا تقریبا 15 کالو زړه کمپنی دا فیکټری جوړه ده پاکستان کې د خپل هغه ده موږ هم پکار ده د سره خپل دا ټیسټ برقرار ساتي او د خلکو ډېر زیات مینه ده سره شمه کوکینګ اویل سره جی تھینک یو ویری مچ جی زکی تاسو ډېره زیاته مننه اوس ما سره مفتی صاحب پروګرام کې ناست دی جی مفتی صاحب ستړي مشئ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب داسې ویل کېږي چې جمعې پر ورځ وختر راځي او بیا د هغې ته کتو باندې داسې کېږي چې ډېر خلک داسې وایي چې سبا جمعة الوداع ده او ډېر خلک دې لپاره ډېر اهتمام هم کوي خو شهري لحاظ سره چې کوم دی که موږ دا وګورو چې څه ویل شوي چې جمعة الوداع چې کوم دا هغې باندې څه خاص اهتمام پکار دی ځینې خاص وظیفې ځینې خاص نفلي منځونه چې کوم دي بسم الله الرحمن الرحیم عام طور سره چې کومه د رمضان مبارک اخیری جمعه وي هغې ته جمعة الوداع ویل کېږي یعنی اخیری جمعه د خلکو په ذهن کې دا یو تصور پروت دی چې دا یو تهوار دی باقاعده او دې کې څه خاص قسمه عبادات کول پکاري او بعضې خبرې ډېرې زیاتې مشهورې دي چې مثلا دومره رکعته نفل دې وکړي شي او په هغې کې دی فلانکې صورت دی وویلی شي زیات نه زیات که نه او د هغې به دا فایده وي ټول منځونه به معاف شي نو داسې هیڅ قسمه تصور په شریعت کې نشته دی احادیثو کې د دې خبرو څه ثبوت نشته دی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه داسې هیڅ چیز منقول نه دی چې ګنې د دې یو ځان ته دا یو تهوار دی یا د دې ځان ته فضیلت دی ها البته
د جمعې چې دی نو دا یو مبارکه ورځ ده، د دې ځان ته فضیلت شته. حدیث کې د رمضان میاشتې ته سید الشهور ویلی شوی، یعنی د میاشتو سردار، او جمعې ته سید الایام ویلی شوی، د ورځو سردار. نو دلته دوه فضیلتونه یو ځای کېږي، یو د جمعې فضیلت، یو د رمضان فضیلت. نو د رمضان هر جمعه چې دی نو یو قابل قدر ده. بیا د آخري جمعه په دې معنی کې قابل قدر ده چې دا جمعه چې دی دا به ټول کال بیا نه راځي، دا بالکل هغه آخري یو سید الایام دی، د ورځو یو سردار دی. نو دغه معنی کې د دې فضیلت شته، خو دا خبرې منګړت دي چې په دې کې د یو خاص قسم عبادت وکړي شي او د هغې به تا ته دا د فواید دي. نه عام عبادات، جنرل عبادات چې کوم نور ورځو کې دي هغه په دې ورځ هم پکاري. صحیح ده. بل یو لفظ مو قضایي عمرې، د دې تشریح موږ ته وکړئ، دا څه ته وایي؟ عام طور سره هم د دغې جمعة الوداع په موقع باندې یو میسج په سرکولیشن کې سوشل میډیا باندې موږ ګورو چې تاسو 4 رکعاته یا 2 رکعاته نفل وکړئ او هغې کې دا د صورتونه ووایئ، نو که تا نه په ژوند کې څومره منځونه قضا شوي هغه ټول حساب کتاب به ستا کلیر شي. د دې خبرې هېڅ حیثیت نشته، دا بالکل داسې نه ده. بلکې د خپل اکاونټ کلیر کولو چې دی نو 2 طریقې دي. یو اجمالي توبه ده چې الله تعالی ته مخې ته سړی چې دی د خپلو ګناهونو توبه وکړي، 2 رکعاته صلات توبه وکړي او استغفار وکړي چې زه توبه کوم او آینده دپاره د ګناه نه کولو په ښه اراده، په ماضي باندې ندامت، آینده دپاره په ښه اراده چې زه به بیا نه کومه. خو بیا یو تفصیلي توبه ده، د کوم څیزونو چې تلافي کیدی شي د هغې تلافي به دی کوي. مثلا مونځ داسې یو عبادت دی چې دا حقوق الله دی او د دې چې دا د تر څو ادا کړي نی تر هغې پورې خلاصي نشته دی. نو هر انسان ته پکار دا دی چې دی بیا د خپل حساب کتاب وکړي چې زما نه به په ژوند کې د بالغ کېدو نه پس تر اوسه پورې څومره منځونه قضا شوي. نو د ایگزیکټ حساب خو دی نشي روغ کې، خو یو محتاط اندازه دی لګولی شي. فرض کړی د اندازه ولګوله چې د 3 کالو منځونه زما په ذمه وبقایي، به دی یو کاپي کې ولیکي. بیا به دې عمل ته قضای عمري وایي. دی به چې دی هر منځ سره یو منځ قضا شروع کړي. او قضا کې صرف فرض دي؟ جی صرف فرض دي او وتر هم دي، ماسخوتن سره وتر هم دي. دی به نیت دا کوي چې زما په ذمه چې د سهار څومره منځونه قضا دي هغې کې اولنی منځ کوم، زما په ذمه چې د ماسپښین څومره منځونه قضا دي هغې کې اولنی منځ کوم. دی چې دا یو منځ وکړي بیا چې بله ورځ به هم د ده دا یو نیت به وي، اټومیټیکلی بل منځ به چې دی رامخکې شي بله د اولنی منځ شي. او دی به دا نیت کوي، منځونه به جاری ساتي، خپل دایره کې به خپل حساب کتاب کوي او ورسره به د ده په ذمه دا لازمه ده چې دی یو وصیت هم وکړي چې زما باندې دومره منځونه پاتې دي، ان کیس که د دې د ادایګۍ نه مخکې زما انتقال شو نو زما د مال نه دی د دې فدیه ورکړی شي. ولې موږ ته الله تعالی مال و دولت راکړی دی، دا مال و دولت زمونږ دی تر هغې چې کله ستا سترګې کولاو دي، چې کله د مرض الوفات شو، د آخري وخت شو، دغه وخت کې د انسان حق د دې مال نه لاړو، د دې سره د ورثاو حق وابسته شو. اوس تا د شریعت دومره اختیار درکوي چې ته وصیت وکړې نو هغه به 1/3 کې نافذ کېږي، لکه 3 حصه کې به ستا وصیت باندې عمل کېږي. که تا وصیت کړی چې فدیه دې ورکړی شي، ورثا پابند دي چې هغوی هغه فدیه ادا کړي. که وصیت دې نو کړی، ورثا پابند نه دي، هغوی ته ستا نه لکونه روپۍ میلاو شوې، که هغوی د خپلې مرضۍ نه خپل اختیار نه ستا د منځونو او د روجو فدیه ورکوي نو دا د هغوی په تا احسان دی، واجبه په هغوی نه ده. واجبه به هله چې کله انسان وصیت وکړي. نو دی وجه نه دی به خپل ژوند هم داسې کولی شي، په خپل ژوند کولی شي، خو خپل ژوند باندې اولنی آپشن چې دی د ادایګۍ دی چې دی به مونځ کوي، دا قضا به راګرځوي. او په قضا منځونو کې الله تعالی سهولت دا ورکړی دی چې دی کې ټایم هم نشته. لکه 3 اوقات داسې دي چې هغه ټایم کې موږ نفل نشو کولی، د سهار مونځ د سهار اذان نه پس تر نور راختو پورې، مازدیګر نه پس زوال وخت کې د قضا مونځ دپاره د سهار نه پس هم کولی شي، د مازدیګر نه پس هم کولی شي. او هر منځ سره یو قضا منځ کول پکار دي. دغه رنګ زکات حساب وشي چې زکات په ذمه پاتې هغه، نو دا هغه قضای عمري ده چې کم څیزونه فوت شوي دي ستا د لاس نه اوتې دي د هغې هغه تلافي وشي صحت پورې. ډېر خلک داسې دي چې هغوی په کور کې ځان سره د هغوی هیلپ دپاره نوکران هم وي یا سټاف ورته وایي هغوی ورسره وي. د ځینو خلکو خو ډېره ښه رویه وي، د هغې په خوشحالۍ کې، د هغې په غمۍ کې هغوی سره شریک وي. ځینې خلک چې کوم دي هغه هغسې توجه خپل ماتحت ته نه کوي کوم چې هغوی سره کار کوي.
تاسو به څه وایي ویلې چې روژې مبارکه میاشت هم د اختر هم را روان دی تاسو څه وایي چې څنګه پکار دی د ماتحت سره څنګه رویه پکار ده چې وشي نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله وفات کېدو نو اواز یې ډېر زیات سلو شو اواز بیا نه اورېدو که نه د مریض اواز عموما خلک نوري نو خلک ورته غوږ رانږدې کړي چې څه وایي حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته آواز وکړو چې راشه او ځان سره یو دغه راوړه لیکلو څه بندوبست وکړه زه څه ویم هغه ولیکه حضرت علی رضی الله تعالی عنه خپل غوږ ورنږدې کو نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې الصلات وما ملکت ایمانکم چې د مونځ باره کې زه دغه یم د ډېر زیات اهتمام وکړې وما ملکت ایمانکم او د خپل ماتحت خلکو خیال وساتئ کم د ستا نوکر دی چا ستا کم سب آرډینیټ دی ماتحت دی هغه تا سره کار کوي د هغه ډېر زیات خیال ساتل پکار دی هغه ستا نه په درجه کې کدی کمیږي نه تا هغه سره یو کانټریکټ کړی دی یو معاهده کړې ده ډېره زیاته مننه مفتي صاحب پروګرام وخت دلته کې ختمیږي تھینک یو ویری مچ موږ به دا به انشاءالله نیکسټ پروګرام کې موږ کنټینیو کو ځکه تاسو هم ډېره زیاته مننه د الله پامان